Assalamoalikum. په دې ویډیو کې موږ د نمپای د سیکنډ ویډیو سیریز باره کې خبره کوو. په دې کې موږ زده کوو چې نمپای کې موږ د اrange ones zeros لاین سپیس او د هغې ډیټا ټایپ به څنګه چک کوو. کلیر زه امپورټ کوم امپورټ نمپای ایز np. کلیر دا ما تاسو ته مخکې ویلو چې مطلب دا ایز np ما امپورټ کړه. زه اوس وایم چې np ډاټ arange د یو رینج سپیسیفیک دلته ورکوم لیټس say 5. نو ما دې ته دا انسټرکشن ورکوم چې یو ارې جوړه کړه چې آی کې 5 صحیح آبجیکټ کلیر دا زه رن کوم. دا غي نه بعد موږ سره پته ولګي چې د 0 1 2 3 4 د 0 نه وره 4 4 دا 5 آبجیکټس په دې کې راغلي. کلیر د دې نه بعد کو چې کول غواړم چې زه یو ارې جوړوم چې آی کې ما سره صرف سی 1 زی صرف 1 زی او زه آی کې سپیسیفای هم کوم لیټس say ما سره 4 ونز پکار دي. کلیر نو دا زه رن کول غواړم نو 1.1.1.1 کلیر دا د دې چې کوم ډیفالت چې کوم ډیټا ټایپ هغه فلوټ دی. کلیر نو 1 زی ارې جوړه شو 4 1 زی پکې. کلیر کو زه دا چې کول غواړم اوس د دې np.zeros غواړم چې ما سره صرف سره شي 0 زی ارې جوړ شي لیټس say هغه کې 5 0 زی او رن کوم نو موږ ته پته راغی چې 0 0 0 0 5 zeros پکې دا یو ارې ده. کلیر نیکسٹ کو زه دا ارینج کوم داسې یو خاص سپیسیفیک رینج ورکم زویم چې ما سره یو ارې جوړه کا ارینج او په هغه کې زویم چې لیټس say د 2 نه والا 10 پورې یو ارې جوړه کا هو چې ډیفرنس پکې هر یو کسی 2 2 وي لکه مطلب د هر یو ارې په منځ کې چې کوم ډیفرنس دی د دوه ارې هغه سی 2 وي. نو دا کو زه رن کوم دلته نو تاسو ته پته ولګي چې مطلب یو ارې جوړه شو 2 4 6 8 د 2 نه والا 10 پورې خو د هر یو ډیجټس او د هر یو آبجیکټ ترمنځ چې کوم ډیفرنس هغه 2 دی. کلیر نیکسٹ کو زه وایم دا دغه طریقه زه په یو بل لحاظ سره هم کتلی شم لایک زه وایم چې np ډاټ linspace. کلیر linspace والا او زه وایم لیټس say د 0 نه والا 10 پورې یو ارې جوړه کا خو نمبر پکې سو والا زه وایم چې 15 نمبر والا او د هغه یو ارې جوړه کنو اتوماتیکلی به چې کوم د هر یو آبجیکټ ترمنځ کوم ډیفرنس دی هغه به دا کریټ کی. کلیر نو تاسو ته پته چې مطلب 0 نه والا 10 پورې یو ارې جوړه شو څومره نمبر دی 1 2 3 4 5 او د هر کنزیکیټیو آبجیکټس ترمنځ چې کوم ډیفرنس دی هغه 0.5 دی سوري 2.5. کلیر دا خو مطلب موږ سره د ارینج ونز زیروز او د لاین سپیس خبره شو. اوس کو ان کیس زه ما سره د دې ډیټا ټایپ چې کول غواړم زه وایم چې لیټس say دا یو x equal to زه وایم چې np ډاټ 1 زه یو ارې دلته جوړوم او زه وایم چې لیټس say کې 3 ونونه دي. کلیر نو کو دا مل ترن کړه نو تاسو دلته وګورئ لیټس say دا هورن خوشو خدا به څنګه ګورم x په سمپل لاندې ولیکم نو ما ته ورشي 1.1. نو دا د دې ډیټا ټایپ چې بای ډیفالت هغه موږ سره سری هغه فلوټینګ دي څنګه به چې کوو ما تاسو ته خو ډی ټایپ. کلیر نو تاسو ته پته وي چې کوم ډیټا ټایپ هغه فلوټ دی. زه وایم چې دا فلوټ ډیټا ټایپ نه دا کنورټ کول غواړم څه ته دا زه کنورټ کولم انټیجر ته کنورټ کوم. زه به سمپل سو کوم زه به سمپل دلته ولیکم 3 دی بریکټ کې دنه 3 کما and date type equals to np ډاټ اوس تاسو په خپل مطلب کو دا تاسو انټیجر 64 بیٹ کې شو غواړئ یا 30 128 16 32 نو تاسو باندې کې زویم چې 64. کلیر 64 نو دلته دا ما 64 ولیکو. اوس کو سمپلی زه کوم دا رن کوم نو ما ته بدل راشي لیټس say دلته x ولیکم x نو ما سره بدل راشي چې دا یو ارې ده او د هغه پوینټ تلل شو دا سمپل انټیجر کې راځي. نو دې لحاظ سره موږ مطلب د یو ارې هغه ډیټا ټایپ چینج کولم شو او د یو ډیټا ټایپ نه بل ډیټا ټایپ ته د موږ اړول شو. نو په دې ویډیو کې موږ سمپل د ونز ارینج او د یو خاص سپیسیفیک رینج باره کې په اریز کې موږ وکتل چې مطلب موږ په نمپای کې د څنګه ارینج کول شو. په نیکسټ ویډیو کې موږ ان شاء الله د یو بل ټاپک سره تاسو سره ملاویږو. دا وخت په خپل ځان خیال ساتئ. الله حافظ.